نن د واتس اپ یو مهم سیټینګ درته حایما ته ټول مخ راځم یو شمیرې ته میسج کوم دا میسج مو کړو دلته چیک مارک را کې چې ستا میسج د کس ولوسته یو بل شمیرې ته میسج کوم ګوره دا کس آنلاین هم دی زما میسج مو ولوسته خو دلته ما ته نه خودل کیږي چې د کس ستا میسج لوستلې دی اخر د کس به کوم سیټینګ کړی چې آنلاین هم دی زما میسج مو ولوسته خو دلته ما ته نه خودل کیږي چې د کس ستا میسج لوستلې دی کچری تاسو مو وایئ چې د سیټینګ مو کوي چې کوم څوک تاسو میسج وو کې هغه وایوري یا ولولې خود ته معلومات ونی شي چې تاسو هغه میسج لوستلې دي یا د دې کوم سټېټس چې شیر کړی دي هغه هم تاسو وګورئ خود ته معلومات ونی شي چې تاسو هغه سټېټس کتلې دي نو د لپاره یو اسانه سیټینګ دی سبو کې لاړو شي خپل واتس اپ ته دغه دې ټکی ګوري دی باندې مکلې کو کې سیټینګ ته براشه د دې پرایوسي ته راشه د غری ډیر سیټس وګورئ تاسو نو د خو اند تاسو سره د بسو کې اب کې کلم هم چې اپ کا کوم څه تاسو میسج وو کې هغه به تاسو وګورئ خو قسم معلومات ونی شي چې تاسو هغه میسج لوستلې ده دا سیټینګز صرف خو کسانو ته ریکمند کوم کوم چې مصروف وي کوم څوک چې ورته میسج ونه کی نو د میسج واوري خو مناسب وخت ورته پیدا کی په هغه کې جواب ورکي هر چا لپاره فکر کوم چې ښه خبره بني او بل خبره ده چې کلم تاسو دغه سیټینګ ان کا کته کوم چاته میسج وو کې نو هغه را به تاسو نه خودل کیږي چې هغه کستا میسج لوستلې ده یا کچر سټیټس شیر کې نو هغه به هیڅ ته هم نه خودل کیږي چې تا کوم څه شیر کړی دي نو را دیو کې دا ویډیو تاسو ګټوره تمام شي د نور د سویډیو غنور لپاره احمد تیم تعقیب کړئ.